زرغونیږي هیواد بیارغیږي هیواد آبادیږي هیواد آبادیږي هیواد را بسی مسافر د نور مرور نور جوړی د افغانستان ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیله می ومنه. هیله ده چې جوړ او روغ وي. د نن ورځې خبرونه مو په میدان وردګ ولایت کې د هیواد تولید د هیواد ویاړ نندارتون ته ځانګړې کړې ده. هیله ده په لیدو کې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. د وطن تولید د وطن ویاړ تر عنوان لاندې نندارتون چې د میدان وردګ ولایت د صنعت او سوداګرۍ ریاست په نوښت د دغه ولایت په مرکز میدان ښار کې پرانیستل شوی. د یاد ولایت پورې اړوند ډیری صنعتي او زراعتي توکي پکې نندارې ته ښودل شوي. د وطن تولید د وطن ویاړ نندارتون کې ټول هغه صنعتي او زراعتي توکي نندارې ته ښودل شوي چې په میدان وردګ ولایت کې پیدا کیږي. قدرمن لیدونکو په دغه نندارتون کې را سره یو ځوان ولاړ دی. د هم دلته ځینې توکي راوړي دي. ځو له دنه پوښتو چې څه یې راوړي دي. دا ډول نندارتونونه د دوی لپاره څومره ګټور دي؟ په راتلونکي کې څه غوښتنې لري او د دوی محصولات په کومه کچه کې دي؟ اوس یې تولیدات څه ډول دي؟ د اسلامي عمارت راتګ سره د دوی په تولیداتو کې څومره ښه والی راغلی؟ ډېره زیاته مننه ورورجانه. په لومړي سر کې د ځان راوپېژنه نوم دی. مننه. السلام علیکم. زما نوم احمد دی. یو تن اشراکونکی د وطن تولید د وطن افتخار په نمایشگاه کې موږ شات راوړي دي. د خپلو فارمونو شات دي او زموږ شرکت د الحرمین مهمند تجارتي شرکت په نامه یادیږي چې زموږ شرکت عموما د مچیو په بخش کې کاروبار کوي او کوم وسایل یا کوم مربوطه سامان چې د مچیو ده هغه کل بیرونی مملکتونه وي که دلته خپل زموږ تولیدات وي موږ کوم کسبکاران چې د مچیو په بخش کې دي موږ هغو ته وړاندې کړو او خدمت کې اسو. نن مو څه راوړي دي دلته نندارتون کې؟ موږ کوم مواد ایښي دي دلته نندارتون کې؟ موږ شات راوړي دي. شات دي د میدان د خپل ولایت شات دي. تقریبا مزدې دوه هفتې مخکې ویستل شوي دي او دا مو راوړي دي. وړاندې کړیم دي نندارې ته چې تر هغو زموږ هیوادوال خبر سي له دې نه چې زموږ وطن کې څه کوم کوم شی شته. مننه کوم. څه ډول شات دي دلته؟ تاسو کومې نوې د شاتو راوړي؟ دلته موږ څلور پنځه رقمه شات لرو. تاسو یې تصویر کې که هغه کې د بهسودو شات دي چې نوي سل سوي د ریحان د ګل شات دي د بیر ګل ورته وایي د هغه شات دي د شینشوب شات دي او مربوطه سامانالات د مچیو موږ نندارې ته وړاندې کړی دی. د مچیو د سامانالاتو په اړه یادونه وکړه. تاسو مچیو سامانالات هم نندارې ته ایښي؟ په هغو کې کوم ډول سامانالات دي؟ مچیو سامانالات کې تقریبا موږ مخکې کوشش دا و زیاتره له بهر ملکونه افغانستان ته راوړل خو اوس لله الحمد موږ خپله مملکت د موږ خود کفایي په لور روان ده. د موږ خپله شرکت چې ده تقریبا شپېته تر اویا فیصده پورې کوم سامانالات چې د مچیو په کار کېږي هغه همدلته موږ خپله یې تولیدوو. موږ یې خپله تولیدوو او بازار ته یې عرضه کوو. اوس د شاتو په تولید کې څومره ښه والی راغلی دی؟ نظر تېرو وختونو ته د اسلامي عمارت په راتګ سره ستاسو دغه برخې ته پاملرنه څومره دا زیاته شوې ده؟ څنګه ده د شاتو په بش کې مخکې نه نسبتا ښه سوی ده خو هغه وخت کې موافقه کېږي او سل په سله ښه کېږي چې دې ته د دولت له طرفه یو واحد بازار جوړ سي مارکیټ ورته جوړ سي تر څو وکولی سي چې هلته هم بهرنی تجار هم داخلي تجار وکولی سي چې په پوره اطمینان سره جنس ترلاسه کړي. اوس په بازار کې هر طبقه که هغه دکاندار ده که بل ده که بل ده د شات خرڅوي نو په دغه هغه باندې د بهرني تجار هم اطمینان کمیږي د داخلي تجار هم داسې په ډاډه زړه اقدام نه سي کولی. هغه وخت کې دا ښه کامیابي کېږي سل تر سله کامیابي کېږي چې دې ته یو واحد بازار جوړ سي. مننه کوم. غوښتنه مو څه ده د اسلامي عمارت نه د شاتو دپاره د اثارو لپاره د بازار د پیدا کولو په برخه کې؟ دولت نه غوښتنه دا ده چې
په دغه عرصه کې خصوصا د وزارت زراعت نه موږ دا غوښتنه ده چې په د شاتو په بخش کې یو واحده بازار جوړ کړي او تر څو بیرونی کسانو ته یا بیرونی دکاندارانو ته هغه د شاتو فروش په هغوی بند شي، تر څو که داخلی تجار ده که بیرونی تجار ده چې واحد مارکیټ کې د پروسس له طریقه شات ترلاسه کړي، نو دا هم د وطن اقتصاد پیاوړی کوي او هم هغه کوم کسبکاران چې په دې هغه کې بوخت دي دوی هغه ډاډګرن هم زیاتوي. دا ډول نندارتونونه ستاسو لپاره څومره ګټور دي؟ ګټور ډېر دي، ډېره زیاته ګټه لري، خصوصا په دې خاطر چې دا ډول نندارتونونه چې په هر ولایت کې یا په سطح د کابل یا په سطح د نورو ولایتو کې نندارې ته وړاندې کېږي، وطنوال بیرونی تجاران داخلي تجاران له محصولاتو نه خبرېږي چې دغه محصولات یا دغه اجناس شاد په دې ځایو کې موجود دي. ډېر زیاته مننه. مننه تاسو نه هم مننه. سلامت اوسئ. درنو لیدونکو دلته را سره یو بل هم د شاتو فارم لرونکی بلار دی ورجو لدنه پوښتو چې دا ډول نندارتونونه څومره اړین دي د دوی د محصولاتو لپاره. مننه. په لومړي سر کې د ځان راوپېژنه نوم دی. السلام علیکم. ښه راغلاست تاسو ته وایي. زما نوم محمد فاروق ده. سازش تخلص کوم، د سرحده شات پلورنځي مسؤول یم او شاتو دکان مې میدان ښار کې ده. تاسم خره غلاس وینم. ډیره زیاته مننه. په لومړي سر کې راته ووایه چې ډول شاتې دلته راوړې دي، کومه نوع دې پکې شامل دي؟ دلته هو موږ سره مختلف قسمه شات دي، لکه شینشوبې، سنځلې، شفتاله، د بیسودو یا درجات د اغزي شات، د قندهار د ریحانو شات، د جلال آباد د الایچي شات، همدارنګه مختلف قسمه شات موږ سره موجود دي دلته. او د دې تر څنګ موږ خپله مچۍ هم لرو، تر درې درې نیم سوه پیټۍ پورې مچۍ لرو. د دې تر څنګ بیا موږ د شاتو د مچۍ د پالنې لپاره وسایل لکه ماشین، دود فام، خولۍ، صندوقونه، یعنی چې د شاتو په د مچۍ د پالنې په برخه کې شی په کار وي هغه موږ سره موجود دي. نو په دې برخه کې بیا شاتو په پالنې په برخه کې موږ سره څلور نفره کارګر دي چې هغه د مچۍ پالنه کوي او د بسته‌بندۍ او د شاتو د دکان کې چې دي دلته دوه نفره کارګر موږ سره موجود دي. دغه د شاتو په اړه معلومات زیرته مې کړل. دلته نن د وطن تولید وطن افتخار تر نامه لاندې نندارتون جوړ شوی دی. دغه ډول نندارتونونه ستاسو په شان د صنعتکارانو یا هم د بزګرانو او بڼوالو لپاره څومره ګټور دي، څومره اړین دي؟ موږ خو ډېر خوښ او خوشحال چې داسې نندارتونونه جوړېږي او باید دا دایمي سي، هر ولایت کې هر زون کې باید جوړ سي، ځکه دلته هر څوک راځي، دیقان راځي، عوام خلک راځي، رئیس راځي، یعنی چې څه خلک دي، تجاران دي که ملي سرمایه داران دي که داخلي سرمایه داران دي، که هر څوک دي دلته ټول راځي دا نمایشګاه ګوري. نو له دغه ځایه بیا دا نورو خلکو ته توصیه کوي چې په میدان ښار کې هم دغسې یو د شاتو دکان ده، او له دې ځایه مونږ شات دي نورو مارکیټو ته هم تللی سي، خارجي مارکیټو ته هم رسي. او بل څه زموږ مشکل په مارکیټینګ په برخه کې دلته لرو. یوازینی مشکل د موږ د مارکیټینګ په برخه کې ده. موږ له دولت دغه غوښتنه ده چې موږ ته د شاتو په باره کې سم مارکیټینګ جوړ کړي. او بل مشکل دا د خارجي شات باید افغانستان ته رانسي، خارجي شات بند سي، که بند نه سي باید ټیکس پی جیک سي. ټیکس پی جیک سي خپله دا شات د افغانستان شات وطنۍ ته دا خپله قدر پیدا کړي، او که بند نه سي دا شات هېڅکله کې قدر نه پیدا کړي. دا ډول نندارتونو په اړه نوره غوښتنه څه ده چې په آینده کې ډېر شي که نه ګټه نه لري؟ ګټه ولې نه لري؟ څنګه ګټه نه لري؟ باید دا نندارتونونه ډېر شي. ما خو وخت هم درته وایي چې په هر زون هر ولایت کې جوړ شي. نو دا نندارتونونه که کال کې اولې دي اوس باید په کال کې دوه ځلې شي، که دوه ځلې نه یو رخباتمن باید جوړ شي. دا ډېره ګټه لري، هر شا ته ګټه لري، یو موږ ته نه نور بزګرانو ته ګټه لري. هر شا دلته یو هغه راوړي دي نمایش ته، بزګرانو خپل شی راوړي دي، صنعتکارانو نور شی راوړي دي لکه غالۍ سوي، همدارنګه تخمونه او هر شی دلته راوړي دي. Love.
په نننۍ نندارتون کې مو څه ډول کالین راوړي دي؟ کوم رقمونه دلته شامل؟ قالین که است اینجا چهار رقم پنج رقم قالین است. قزاق استک، چوبرنگ استک، سلطانی استک، خورجین استک، دیگه زیگلر استک، که این چیز استک. در چرته اوبدل کیگی په خپل زموږ په ولایت کې اوبدل کیگی جوړیږي کنه په نور ولایتونو کې جوړیږي؟ تاسو د تننداري تر وګورئ نه د ولایت جوش نه ولایت د میدان وردګ ولسوالي مرکز بیسید. اختیار وطنی است که قالینش به حساب دست بافت است که رنگش هم طبیعی است که دیگه هرچی که تعریف کنی کم است دیگه. شاید 50 سال 60 سال عمر داره میخونه. دغه نندارتون څومره ګټور دی؟ د نمایشګاه د تاسو د محصولات لپاره څومره ګټور ده؟ خوب است که دیگه ما خبر نداشتیم پیش ازی باز از اینجا دمی گروه چی بودیم میدان گروه بخشی تجارت سند تجارت باز از او برای ما رو پرداده که نمی اینجا نمایشگاه میشه اگه شرکت میکنم باز ما هم شرکت کردیم. چمر خوشحال هایی؟ خوب است، خدا مهربان است دیگه. تونز خنه فروختیم، شاید فروخته شد. در از یاد منان خیر باشین، انشالله زنده باشین. تشکر، خوش آمدید. حاجی امین الله هم خپل زراعتي توکي ننداري ته ایښي وایي. میدان وردګ بېلابېل ډوله مېوې لري او مڼې په سر کې راځي. دی زیاتوي چې نندارتون کولی شي هېوادوال د خپلو مېوو اخیستلو او استفادې ته وهڅوي. درنه او قدرمنو لیدونکو، په نندارتون کې ترڅنګ یو واجی صاحب ناست دی. هم نندارتون لپاره بیلابیل میوې راوړې دي او دلته ننداری ته ایښې دي. زه له دننه پوښتو چې په دوی کې کومې میوې شاملې دي، په میدان وردګو ولایت کې کومې میوې ښه حاصلات ورکوي. پوښتو له دننه. ډېره زیاته مننه حاجي صاحب چې وخت دې راکړ. په لومړي سر کې دې ځان راوپېژنه. اسم حاجي امین الله است، یکی از جمله اتحادیه میدان وردګ. ما هم اینجا سوای خود هفتش رقم میوې داریم، از قبل سیب، ناک، آلو، سیبای شش رقم سیب داریم که سیب زرد است، سیب مالنگ است، سیب بیروتی است، سیب گاج است، سیب ژاپنی است. این را به نمایش ماندیم که مردم جهان این نمایشی از ما را یا را میوی میدان ورده که ببینن و از این خریداری کنن. ما این را آوردیم برای که در جهان نشان بدیم که این میوی از ما به سطح دنیا یک میوی اول نمبر میوه است. ډېره زیاته مننه حاجي صاحب. دغه ډول نندارتونونه ستاسو د حاصلاتو لپاره څومره ګټور دي؟ همی حاصلات ما صاحب، همی تمام ولایت میدان وردک حاصلات، الحمدلله حاصلات ما بسیار خیلی خوب است. بلکاتون سیب، همی شش قسم سیب بلکاتون ما سیب داریم. دلته د میوه د مڼو تر څنګ نورې میوې هم ایښودل شوي دي. دا هم زموږ د ولایت د میدان وردګو ولایت تولید دی. همی آلو است، ناک است، شفتالو است، بویی است. تمام همی میوایی که میبینی کلش از ولایت میدان وردګ است، از همی هشت ولسوالی میدان وردګ. نن د نندارتون ته راوړی دي. د په نندارتون کې ډیری خلک ویني، لیدو ته راځي. دا به دموږ د میوو په شناخت کې څومره رول ولري؟ میوې از ما صاحب د سطح دنیا اول نمبر است. ما که میوې را که در خارج رایی میکنیم، این میوه ما از چین کرم بالاست، از میوه ایران کرم بالاست، از پاکستان کرم بالاست. میوه ما در سطح دنیا اول نمبر است. میتونیم که ما در هر سر دنیا که در تاجکستان شوه، ازبکستان شوه، یک راه برای ما باز شوه که ما میوه خود بسته‌بندی، هر قسم بسته‌بندی از قدرت ما، توان ما هست که ما را خارج کنیم. اما دولت همی خواهش داریم که برای ما یک راه را پیدا کنه که برای ما مردم میدان ورده کمی میوه خود را یکسون انتقال بتیم. سردخانه برای ما جور کنه، اگر برای ما چی نمیشه، عادی اقل خود چند را سردخانه جور کنه که اگر راه ما امروز بند است، میوه ما را کسی که نخره، ما بریم امور را سردخانه ببانیم. وقتی که سردخانه هم نباشه، صادرات هم نداشته باشیم، ما مردم میدان وردک چی کنیم؟
په میدان وردګ ولایت کې دوه لوی سړکونه شته چې یو په مرکز میدان ښار کې دی، یو سید آباد ولسوالۍ کې دی. هغې ترڅنګ په ډېری ولسوالیو کې کوچنۍ کوچنۍ سړکونه جوړې شوي دي د میوو د ساتلو لپاره. د هغې ترڅنګ نور څومره ضرورت دی ترڅو د میوو لپاره سړکونه جوړې شي؟ سردخانه که در میدان وردک جور شد، دو دانه سردخانه جور کرده، ترکا جور کرده که دو دانه، یکیش 300 تن جای میشه، یکیش 500 تن جای میشه. ما بلکاتون میوه داریم، خصوصا همین سیب ما زیادتر است. ما در سردخانه ایتور باید یک سردخانه عدی اقل یک ده دانه، 15 دانه، 20 دانه سردخانه، سردخانه کلان کلان جور شد که لکاتون، یک تن نه لک تن نه بلکاتون سیب داریم. کمی سیب ما در اقل که ما وقتی فروش نشد که ما در سردخانه همونجا نگاهداری کنیم، کمی را کم کم کشیده در سر خود ملت افغانستان در فروش برسانیم. در از یه تمانه ناجی صاحب که وقت دارم. تشکر، دیتا سرم. دیاد ولت دی کرن او بولگول مالداره مسئولین وای که خخ که بو دی میدان وردگ بنوال و بزگران و دی حاصلات لپار خ بازار پیدا کلو. الحمدلله پر دې مشګه کې موږ وګرځېدلو، ډېر مختلف شان مو ولیدله او ډېر خوندور شان وو. کوم لاسي کارونه چې خلکو کړي، یا غالۍ جوړې کړي، یا نور مختلف شان جوړ کړي وو، نو ډېر اساسي شان وو او الحمدلله ډېر خوندور وو. نو نور کوم د میوو دپاره چې کوم خدمت سوی دی په ونو کې یا په درختو کې هم الحمدلله زموږ وطنوالو ډېر خدمت کړی دی. ډېر خوښ یم، ډېر مختلف شان مې ولیدله، ډېر فروش به هم مخته ولاړ شي، دنیاوال به هم وویني، وطنوال به هم وویني. کیدای شي زموږ په دغه مڼو باندې مختلف ولایتونه، زموږ لیر ولایتونه په دې بیخي خبر هم نه وي چې دلته څنګه میوه سته. نو الحمدلله دلته خو ډېر ښه ښه میوې سته او ښه روزه شوي دي، او زموږ بزګرانو ډېرې ښه خواري کښلې دي په دې میوه په هکله باندې. ان شاء الله خدای کوله د دوه کار به نور مخته ولاړ شي، موږ هم ورته متوجه یو. بزګرانو ته موږ دا ډاډ ورکوو، ان شاء الله زموږ ټوله عمره په دې کې مصروف دي چې کوم یو وعدو سره زموږ لارې نه وي جوړې، لارې جوړې شي. او په داخل خپل په ولایتو کې دلته نږدې ساحو کې چې د دې لارې مشکل لري، لارې ورته جوړې شي. او په داخل کې نږدې هغه شنې خونې ورته جوړې کړو د خیره سره چې د دې میوه کوم وخت چې ډېر وي بیا هغه ځای کې خوندي شي. انشاءالله په ټولو بخشو کې موږ کوشش کوو چې د دوی کار مخته ولاړ شي. ډېر ورسره همکار یو انشاءالله، او د دوی د همکاري هم یو جهنونه. د نندارتون په پرانیسته کې مسؤلینو په کورنیو تولیداتو خوښي څرګنده کړه. په وینا یې دا ډول نندارتونونه ملي اقتصاد په حرکت راولي او ډاډ ورکوي چې د دوی تولیداتو ته به غوره بازار پیدا کړي. او د میدان وردګو ولایت د کابل سره هم جوار ولایت ده، او د کابل سره لنډ ولایت ده. دلته ډیر د تاجران راغلي چې هغوی ته موږ ویلي چې په کابل کې مځکه نه لرو یا مځکه کمه ده، نو هغوی دا غوښتنه کړې چې موږ ته په پروان، میدان وردګو یا لوګر په دې ولایتونو کې هم څه ځمکه راکوي، نو موږ دلته سرمایه ګذاري او پانګونې ته تیار یو. نو انشاءالله دې ولایت ته موږ هم خاصه توجه کوو، او دا ولایت هسې هم په موږ باندې په ټول د اسلامي عمارت په مسؤلینو باندې یو خاص د مجاهدینو د جهاد کور ده، د شهیدانو کور ده، او د امریکایي اشغالګرو او بالخصوص د مرین ځواکونو قبرستان ده. په موږ باندې یو خاص هغه لري، خامخا به انشاءالله موږ د ولایت ته خاصه توجه کوو. او د تاجرانو او د صنعتکارانو چې کومې ستونزې څلیر ساعته انشاءالله د موږ دروازه د دوی په مخ باندې خلاصه ده. ځینې ستونزې موږ لرو، داسې نه ده چې په هغې کې موږ کوشش نه ده کړی. لکه مخکې مولوي صاحب یادونه وکړه، موږ یو تاسې همیشه د زراعتي محصولاتو په وخت کې، موږ یو تاسې د میوو په وخت کې ځینې ستونزې جوړې شي، لارې بندې شي، نور مشکلات پیښ شي. تاسې یقین وکړئ په تېره یوه هفته کې به موږ څلور مجلسونه د ګاونډیانو سره کړي، بالخصوص د پاکستان سره، په همدغه مشخصه موضوع باندې. داسې نه ده چې دې ته مشران متوجه نه دي. د هغوی نه هم د موږ دا غوښتنه ده چې د افغاني زراعتي محصولاتو او د تجارت او سیاست د دواړه نه سره ګډوي. د موږ او د تاسې د ملتونو هغه تر مابین چې کوم تړاو ده هغه د سیاست نه قرباني کوي. د موږ او د تاسې د زراعتي محصولاتو په مخ باندې د خپلې دروازې پرانیزي. موږ خپل نهایتي کوشش کړی، خو بیا مو هم په خپلو تاجرانو باندې دا غږ ده
په خپل صنعتکارانو باندې دغه کو چې په خپل هیواد کې موږ تاسو باید دې غم وکړو چې بیا موږ تاسو دې ته محتاج نه یو دوه میاشتې درې میاشتې موږ تاسو دغه سیزن لرو له دې نه وروسته بیا همدغه میوې بیرته په څو چنده له بهر نه بیرته راوړو نو که موږ تاسو دلته سردخانې ولرو دا دلته په خپله باندې وساتو نو انشاءالله موږ تاسو به د تاجران د دهقانانو مشکل به مو هم حل سوی وي د باغدارانو مشکل به مو هم حل سوی وي او نور به د ګاونډیانو د فشار نه هم خلاص یو نو په دې کې هم زما خصوصي غوښتنه د صنعتکارانو نه دا ده چې د سردخانو دپاره د خاصه توجه وکړي او انشاءالله د دې په وړاندې د دې پروسه کې چې څومره د وزارت تجارت مربوط کارونه یي په هغه کې موږ ورسره همغږي او همکار یو او شپه ورځ د موږ دروازه د تاسو په مخ باندې خلاصه ده همدارنګه د میدان وردګ ولایت مسؤلین وایي په دې ولایت کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره کړې او په ټولو ملي سوداګر او صنعتکارانو غږ کوي چې په دغه ولایت کې پانګونه وکړي سوی ده چې هغه په دغه هدف او مقصد باندې ده چې څنګه وکولی شو موږ خپل هیوادوالو ته بالخصوص د میدان وردګو ولایت دغه اقتصادي مشکلاتو ته زمینه د حل راوباسو او څنګه وکولی شو چې دا خپل تولیدات په ښه انداز کې په ښه کیفیت باندې ښه بازار موندنه ورته وکړو نو دا ډیر د خوشحالۍ او د خوښۍ ځای ده زه ټولو تجارانو ته او د دې غونډې ګډونوالو ته دا اطمینان ورکوم چې د موږ د میدان وردګو ولایت اداره په شمول د ولایت ټول مسؤلین دې ته آماده دي او دې ته تیار دي او دا مو همیشه تجارانو ته دا خبره ورسره کړې ده او دا مو دوی ته اطمینان ورکړی چې د تاسې چې هر نوع ستونزه او مشکلات وي موږ در سره همکار یو په دې کې چې تاسې ستونزو او مشکلات در حل کو او تاسې خپل سوداګریز او تجارتونه څنګه په مخ باندې بوزي نو د ټولو تجارانو څخه د موږ دغه غوښتنه ده چې په دغه ولایت کې خپله پانګونه وکړي د افغانستان ملي تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو زموږ د نن ورځې خبرونه چې په میدان وردګ ولایت کې مو د وطن تولید د وطن ویاړ نندارتون ته ځانګړی کړی وه پر همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا بلې چې زه محبوب الله سروري او زما دروند همکار وحید الله سعیدي ستاسو په درنو او قدرمن حضور کې حاضرېږو په بخون کې او متعال رب مو سپارم